Hello dear students, today we will study about activity and unit of activity. नन चिकमदे नमुंगा स्टडी को activity أو unit of activity. गुरु च activity सतवेदिशी أو ब्याद activity unit study को च दा activity unit सही أو ददी सरा सरा बमुंगा कभी डोडी रजात नूक दे दनुम बददी सरा सरा बिया वर्सरा हाफ लाइफ होम स्टडी को गुरुच हाफ लाइफ सतवेदिशी नो कवीडियो डे रजात नूक दे दला प एक्टिविटी औ यूनिट ऑफ एक्टिविटी सरा नो वर्सरा बमुंगा बिया हाफ लाइफ होम स्टडी को गुरुची हाफ लाइफ सतवेदिशी जो हाफ लाइफ फार्मूला बॉडी रैप कोच द हाफ लाइफ फार्मूला बसई जो दासी रजिच एक्टिविटी मुंग द दिन मख के रेडियो एक्टिव डीके ला वेलेवा रेडियो एक्टिव डीके ला दावा छे टाइम रेट ऑफ डीके इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू नंबर ऑफ न्यूक्लियाई प्रेजेंट यानी दा आगा न्यूक्लियाई दे चिकम प्रेजेंट हुई द दे टाइम रेट ऑफ डीके च दा डायरेक्टली प्रोपोर्शनली नंबर ऑफ न्यूक्लियाई प्रेजेंट था मुंग वीडियो चे द नेगेटिव साइन चे द न्यूक्लियाई के डिक्रीज ज़ाहिर नेगेटिव साइन से शो के दलता डिक्रीज इन न्यूक्लियाई जो दारागे माइनस डी एन डिवाइडेड बाई डी टी और दा साइन ऑफ प्रोपोर्शनलिटी के जलरी कम जो दारागे इक्वल और दारागे कांस्टेंट और दारागे एन पखपल जे बांधे जो पदी इक्वेशन के मुंगा दे लेमडा था डी के कांस्टेंट वैल्यू दे लेमडा था मुंगा डी के कांस्टेंट वैल्यू लग टेम्पस पजो दा डी के कांस्टेंट हम चिकम दलते कि वसो डिफाइन कमचे दा लेमडा चिकम आखिर सतवेलिशी ठीक ते जी नो दा मुंगा इक्वेशन वैल्यू दा रेडियो एक्टिव डी के ला मुंगा वैल्यू और दे सोल्यूशन बिया मुंगा दा से मख के राविस्तो n इज इक्वल टू n नॉट e टू द पावर माइनस लेमडा टी दा इक्वेशन चिकम मुंगा डिराइव करे दे मख के ऑलरेडी रेडियो एक्टिव डी के ला के मुंगा दा इक्वेशन चिकम मख के वेले दे वस दा से जी पदी इक्वेशन के दा चिकम इक्वेशन दे दिस वन पदे के दा माइनस डी एन डिवाइडेड बाई डी टी दे तमुंगा डिसइंटीग्रेशन दे तमुंगा डिसइंटीग्रेशन पर सेकंड वत वेलिशु दे तमुंगा डिसइंटीग्रेशन पर सेकंड वेलिशु या मुंगा दे चिकम दे माइनस डी एन तमा डिसइंटीग्रेशन वे डिवाइडेड बाई डी टी तमा सेकंड वे यानी मतलब वो डिसइंटीग्रेशन पर सेकंड या मुंगा चिकम डी के पर सेकंड वासो डिसइंटीग्रेशन तबल नुम डी के वेलिशी नो डी के पर सेकंड दा चिकम टाइम रेट ऑफ डी के की यानी टाइम रेट ऑफ डी के या टाइम रेट ऑफ डिसइंटीग्रेशन टाइम रेट ऑफ डी के या टाइम रेट ऑफ डिसइंटीग्रेशन दी तमुंगा एक्टिविटी हुई यानी दे माइनस डी एन डिवाइडेड बाई डी टी दी तमुंगा एक्टिविटी हुई जीनो बुक्स वाला प आर बांधे डी नोट करे और जीनो बुक्स वाला प ए बांधे डी नोट करे मा पस बांधे डी नोट को प ए बांधे न दा ए चिकम दे न दे ए तमुंगा एक्टिविटी हुई और दा बराबर दे द माइनस डी एन डिवाइडेड बाई डी टी न माइनस डी एन डिवाइडेड बाई डी टी दे तमुंगा टाइम रेट ऑफ डी के हुई और टाइम रेट ऑफ डिसइंटीग्रेशन हुई दे टाइम रेट ऑफ डिसइंटीग्रेशन या टाइम रेट ऑफ डीके तवेलिशी एक्टिविटी वस दा सिरे जी जे तासु गरे नो माइनस डी एन डिवाइडेड बाई डी टी दलतो गरे तासु जी दलता दा चिकम माइनस डी एन डिवाइडेड बाई डी टी दिन दा बराबर दे दा लेमडा एन हो और दलते के चिकम दिनो ए बराबर दे माइनस डी एन डिवाइडेड बाई डी टी नजदा से हम वेलेशम चिदा ए बराबर दे द लेमडा इंटू एन मावे माइनस डी एन डिवाइडेड बाई डी टी दादा लेमडा एन बराबर दे और दल तक तासु गए नो माइनस डी एन डिवाइडेड बाई डी टी दादा ए बराबर दे नो लिहाजा जवेल शमच ए बराबर शुदा लेमडा एन खजी बिया वजद से लिखले शमच ए इज इक्वल टू द लेमडा पखपल जे और ऑलरेडी मातास्तु एन बराबर दे दिस क्यों करे एन बराबर दे द एन नट ई की पावर माइनस लेमडा टी एन बराबर दे द एन नट ई की पावर माइनस लेमडा टी न पदीस के बजो दे एन पजे बाने पुट कमा एन नट ई टू द पावर माइनस लेमडा टी बराशी वस द लेमडा एन द ए बराबर हो नो लेमडा एन नट बा द ए नट बराबर शी जदल तक लिखले शम दा से दिस क्यों करे जी दिस क्यों करे मावे चे लेमडा एन बराबर दे द ए नो लेमडा इंटू एन नट दा बराबर शिदा ए नट नो जो दल तक दे लेमडा इंटू एन नट पजे बानी ए नट लिखले शम दा बराशी ए इज इक्वल टू ए नट
e to the power minus lambda t براشي. نو دلته کې په دې اکویشن کې دا a چې کوم دی دا a دا ریپرزینټ کوي انیشیل اکټیویټي دې ته مونږه انیشیل اکټیویټي وایي ساري دې ته چې کوم دی نو مونږه اکټیویټي اف ټایم وایي جی ساري دې ته مونږه څه وایي a ته مونږه اکټیویټي اف ټایم وایي دې ته اکټیویټي اف ټایم ویلی شي یعنی at any instant چې کومه اکټیویټي ده هغه مونږ ډینوټ کړه په a باندې at any instant چې کومه اکټیویټي کیږي هغه ته مونږه a وي یا دې ته مونږه انسټنټینیس ویلیو هم ویلی شو او په دې اکویشن کې دا a ناټ چې کوم دی a ناټ دې ته مونږه انیشیل اکټیویټي وي د a ناټ ته پکې څه ویلی شي جی انیشیل اکټیویټي وس مونږه ګورو چې کله مونږ دا ټایم د 0 برابر پټ کو دا ټایم ګورئ جی دلته کې کومه صفحه داسې ده ما ووې که فرض کیا داسې راځي چې ما ووې چې a برابر دی د a ناټ e to the power minus lambda t ما ووې که فرض کیا t د 0 برابر دی نو چې کله t د 0 برابر شو دا براشي a is equal to a ناټ e to the power minus lambda او t د 0 برابر دی जो a is equal to a ناٹ e to the power minus lambda چې د 0 سره ملټیپلای شنو 0 وتی راشي a is equal to a ناٹ e کی پاور 0 دا د 1 برابري ان anything پاور 0 د 1 برابري او دا براشي a is equal to a ناٹ چې د 1 سره ملټیپلای شنو a ناٹ نو انیشیل اکټیویټي د څه برابر ده جی انیشیل اکټیویټي او دا شان انسټنټینیس ویلیو ان اکټیویټي اف ټایم دا دی ول برابر دي ځکه چې په ټایم t is equal to 0 باندې لا ډیکې سٹارټ نه نو چې په ټایم t is equal to 0 باندې ډیکې سٹارټ نه ده د دې مطلب دا دی چې انسټنټینیس ویلیو یا اکټیویټي اف ټایم دا د انیشیل اکټیویټي برابر دی خو که فرض کیا انفینټ ټایم تیر شي لیټ سپوز انفینټ ټایم تیر شو نو انفینټ ټایم پس چې کوم دی موږ ګورو چې اکټیویټي د څه برابر ده نو a is equal to a ناٹ e to the power minus lambda دا equation دی a is equal to a ناٹ e کی power minus lambda t ما په دې equation کې د t په ځای باندې سپورټ کو دلته انفینټي پټ کو ګورئ جی ما دلته سپورټ کو انفینټي دا براشي a is equal to a ناٹ e to the power minus lambda انفینټي چې ملټیپلای کی minus انفینټي دا براشي a is equal to a ناٹ 1 divided by e to the power infinity دا e की power minus infinity जो डिवीजन तरावलम दा e की power plus infinity शो यानी power e minus हो जो डिवीजन में रावस्तो plus शो दा बराश a is equal to a नॉट 1 divided by e की power infinity दा infinity बराबरी और दा बराश a is equal to a नॉट और 1 over infinity दा 0 बराबर यानी anything divided by infinity is 0 जो a is equal to 0 यानी د دې مطلب دا دی چې کله انفینټي ټایم تیر شي نو اکټیویټي د 0 برابر شو یعنی مطلب چې څومره هم نیوکلیای وو ټوټل څه شوي دي ډیکې شوي دي نو دا و اکټیویټي او دغه شانته کې د اکټیویټي چې کوم ایکسپلینیشن هغه دلته کې مونږ جی ډیفاین کوو لګو دا لیمډا چې دا لیمډا څه سیز دی دا لیمډا ډیفاین کوو دلته کې د لیمډا په باره کې لږ نالج زده کوو یعنی موږ دلته کې وایي چې یو کوېسچن لیکو چې واټ از ډي کې کانسټنټ یعنی واټ از ډي کې کانسټنټ یا داسې ویلی شو چې ډیفاین ډي کې کانسټنټ ډیفاین ډي کې کانسټنټ ډیفاین ډي کې کانسټنټ ډي کې کانسټنټ راته لږ ډیفاین کوي چې ډي کې کانسټنټ څه ته ویلی شي موږ داسې ویلی شو یا واټ از ډي کې کانسټنټ ډي کې کانسټنټ ټي څه دا وګورئ چې د خلک تاسو a is equal to a ناٹ e to the power minus lambda t ګورئ جی که فرض کیا د لیمډا سه یونټ نه وي مطلب دا کانسټنټ دی نو چې د لیمډا سه یونټ نه وي نو د دې مطلب چې د ټایم یونټ خو به وي سیکنډ نو د ای کی پاور سیکنډ به راتلی ای کی پاور سیکنډ نو دا سیس چې کوم دی نو دا مینینګلیس غونته کې راځي یعنی دا ای چې کوم دی دا یو کانسټنټ سیز دی 2.718 نو د 2.718 ته پاسه د ټایم یونټ راځي سیکنډ نو مطلب دا سیس چې کوم موږ چرته کې هم داسې نشو ویلی د اسنټریسټي د ای ویلیو وی 2.718 او د پاسه پې راغلی د ټایم د پاسه پې دلته کې سری ټایم دی نو د ټایم یونټ سری سیکنډ دی نو 2.718 او د پاسه پې یونټ راغی سیکنډ یعنی د انسی د پاسه سیکنډ نو زما په خیال چې دا سیس چې کوم دی نو مطلب ډیر زیات څه بد غونته کې ښکاري مطلب موږ داسې یوز کولی نشو
نو دلته کې وسره مونږه د دې لیمډا چې کوم دی داسې یونټ کې ښودل غواړو، د دې لیمډا مونږه داسې یونټ کې ښودل غواړو چې د دې لیمډا یونټ او د دې ټي یونټ ته یو بل سره څه وشي، ختم کړی شي. نو چې ختم کړی شي نو د ای د پاسه به څه یونټ پاتې نه شي. نو د ای د پاسه چې یونټ نه پاتې کوو نو زه به ولیکم چې دا لیمډا چې دی نو دا په اصل کې پکار دی ریسیپروکل اف ټایم. نو چې لیمډا ته ما ریسیپروکل اف ټایم وي نو دلته کې که تاسو ګورئ ټایم او ریسیپروکل اف ټایم جو ټي او ټي دی ورسره څه وشو، ختم شو. مطلب داسې دی د دې ټایم یونټ څه پکار دی سیکنډ، او د لیمډا یونټ سره راغی 1 ډیوایډډ بای سیکنډ. نو سیکنډ د سیکنډ سره ختم شو نو وس د ای د پاسه څه یونټ پاتې نه شو. نو ځکه مونږ د لیمډا ته ریسیپروکل اف ټایم وایي، د لیمډا ته مونږ څه وایي جی، ریسیپروکل اف ټایم ورته وایي. نو زه به ولیکم چې لیمډا چې کوم دا ریسیپروکل اف ټایم دی، لیمډا ریسیپروکل اف ټایم، ریسیپروکل اف ټایم لیمډا چې کوم دا په اصل کې ریسیپروکل اف ټایم دی او دا هغه ټایم دی ان وچ لیمډا از ریسیپروکل اف ټایم ان وچ half of nuclei remain undecayed. half of nuclei remain undecayed. half of nuclei چې کوم دی دا undecayed پاتې شو، یعنی 36.8% چې کوم دی پاتې شو of its initial nuclei. مطلب دا دی لیمډا چې کوم دی دا ریسیپروکل اف ټایم دی، لیمډا چې کوم دی دا ریسیپروکل اف ټایم دی ان وچ په کم کې چې په کم ټایم کې چې هاف اف نیوکلیای څه پاتې شي، انډیکیټ پاتې شي. او څومره انډیکیټ 36.8% اف اټس انیشیل ویلیو، یعنی د انیشیل نیوکلیای چې کوم 36.8% انډیکیټ نیوکلیای په څومره ټایم کې پاتې شي نو دغه ټایم ته به مونږه ریسیپروکل اف ټایم، او دغه ریسیپروکل اف ټایم ته مونږه څه ووایو، ډي کې کانسټنټ یعنی لیمډا ورته مونږ ووایو. نو لیمډا چې کوم دی نو دا هغه ټایم دی، لیمډا هغه ټایم دی، هغه ریسیپروکل اف ټایم دی په کم کې چې هاف نیوکلیای چې کوم دی دا انډیکیټ پاتې کېږي 36.8% اف اټس انیشیل نیوکلیای، یعنی د انیشیل نیوکلیای چې کله 36.8% نیوکلیای په څومره ټایم کې انډیکیټ پاتې شي دغه ټایم ته به مونږه ډي کې کانسټنټ یا ورته لیمډا ویلی شي. نو لیمډا په اصل کې ریسیپروکل اف ټایم دی، ټیک دی جی. او دا چې کوم دی نو 36.8%. که فرض که تاسو دا پروف کول غواړئ چې د دې نه 36.8% راځي څنګه، د دې پروف آسان داسې دی A is equal to A naught e to the power minus lambda into t. چې کله تیر شي یعنی مطلب چې کله زه لیمډا د 1 ډیوایډډ بای ټي برابر کم، چې کله زه لیمډا د 1 ډیوایډډ بای ټي برابر کم په دومره ټایم کې، یعنی لیمډا چې کله 1 ډیوایډډ بای ټي شي ګورئ جی دا به راشي A is equal to A naught e to the power minus into 1 divided by t multiplied by t. لیمډا د 1 divided by t برابر شو نو t د t سره ختم شو، دا به راشي A is equal to A naught into e to the power minus 1. داسې راغی جی A is equal to A naught 1 divided by e کی پاور 1. دا به راشي A is equal to A naught لږ دی خوا دې وګورئ جی A is equal to A naught into 1 divided by او د e ویلیو دا 2.718. کله چې تاسو دا 1 راوالی دا 1 چې راوالی دا په 2.718 باندې ډیوایډ کې دا تاسو له ویلیو درکوي 0.368 او دا چې کله تاسو جی پرسنټیج ته واړوئ نو پرسنټیج کې د دې نه راځي 36.8%. نو ځکه ما ولیکل چې 36.8% اف اټس انیشیل نیوکلیای دا چې کوم دی نو څه پاتې شو، انډیکیټ پاتې شو. نو په څومره ټایم کې چې دا 36.8% اف اټس انیشیل نیوکلیای انډیکیټ پاتې شو دغه ټایم په څومره ټایم کې چې دا دومره انډیکیټ نیوکلیای پاتې شو دغه ټایم ته مونږه ډي کې کانسټنټ وایي یا ورته مونږه ریسیپروکل اف ټایم پیریډ ویلی شو یا ورته ریسیپروکل اف ټایم ویلی شي. نو دا و ډي کې کانسټنټ. نو د ډي کې کانسټنټ یونټ په صحیح 1 ډیوایډډ بای سیکنډ، د ډي کې کانسټنټ یونټ سره 1 ډیوایډډ بای سیکنډ. ښه اوس راځو مونږ په دې پسې هاف لایف ته ګورو چې هاف لایف څه ته ویلی شي. جو هاف لایف زمونږه یو بل ټاپک دی اوس په دې پسې، بلکې پهله زه لږ یونټ اف اکټیویټي سټډي کوم چې یونټ اف اکټیویټي صحیح جي
यूनिट ऑफ एक्टिविटी, यूनिट ऑफ एक्टिविटी गुरुच द एक्टिविटी यूनिट से यूनिट ऑफ एक्टिविटी मावे चे द मुंगा मख के वीक पे मुंगा चे कम्युन द सिवरी को माइनस डी एन डिवाइडेड बाय डी टी द दी तमुंगा एक्टिविटी हुई मातास तो मख के वे टाइम रेट ऑफ डी के इज कॉल्ड एक्टिविटी वद दी तमुंगा डिसइंटीग्रेशन हुई दे बल बरा डी माइनस डी एन तमुंगा डिसइंटीग्रेशन हुई लिशु डिसइंटीग्रेशन पर ऑफ द टाइम यूनिट सरी सेकंड दे या दे डिसइंटीग्रेशन तमातास तो वेची देते ओबल टकी विलिशी डी के वत विलिशी नो डी के पर सेकंड वद द डी के पर सेकंड या द डिसइंटीग्रेशन पर सेकंड दा चिदनु द एक्टिविटी यूनिट ते दे डी के पर सेकंड तमुंगा यो स्पेशल नुम्बुई चाहते विलिशी बेकोरल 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 नो द डी के पर सेकंड यानी द एक्टिविटी यूनिट बेकुरल हम दे डी के पर सेकंड हम दे डी के पर सेकंड तसवी जी बेकुरल वो तवीलिशी नो द एक्टिविटी यूनिट डी के पर सेकंड हम दे बेकुरल हम दे वो दासिरा चे वन द बेकुरल मुंगा डी नोट को पर बी क्यों बांधे डी के पर सेकंड मुंगा बेकुरल मुंगा डी नोट को पर बी क्यों बांधे और डी के पर सेकंड तसवी बेकुरल वस वन बेकुरल द बराबरी द वन डी के डिवाइडेड बाय पर सेकंड वो दसिरे जी मुंगुई दरी एक्टिविटी यो बल यूनिट हम दे द एक्टिविटी बल यूनिट ते जी रतरफोर्ड द एक्टिविटी बल यूनिट से जी रतरफोर्ड हम द एक्टिविटी यूनिट ते और यो रतरफोर्ड चिकम दे वन रतरफोर्ड द बराबरी द 10 की पावर 6 डी के पर सेकंड द बराबरी द 10 की पावर 6 डी के पर सेकंड वस वन रतरफोर्ड चिरी द बराबरी वन रतरफोर्ड इज इक्वल टू द बराशी 10 की पावर 6 और डी के पर सेकंड तमातास तो बेकुरल विलिशी नो यो रतरफोर्ड बराबर दे द 10 की पावर 6 बेकुरल दगाशान द एक्टिविटी योबल यूनिट हम दे चाहे तुमगा क्यूरी वही जी क्यूरी वत विलिशी और द क्यूरी द पारा सिंबल यूज की सी आई और वस वन क्यूरी बराबर दे द 3.70 या 76 थे ती तासी लग चेक कर बुक के हो मा ख्याल 3.70 दे 3.70 मल्टीप्लाई 10 टू द पावर 10 बेकुरल और बेकुरल तमातास्तु डी के पर सेकंड विलिशी द एक्टिविटी योबल यूनिट क्यूरी दे और क्यूरी बराबर द 3.70 मल्टीप्लाई 10 टू द पावर 10 बेकुरल दा चिकम देनो द एक्टिविटी यूनिट इराली डी के पर सेकंड यूनिट ते बेकुरली हम यूनिट ते रतरपूडी यूनिट ते और दाशान क्यूरी हम ददी यूनिट ते वस राजू पदे पसी मुंगा हाफ लाइफ था गुरच हाफ लाइफ सतवेलिशी हाफ लाइफ मतलब दे निम जुआन द हाफ लाइफ मतलब सरे जी निम जुआन यानी आगा टाइम पकम किची निम न्यूक्लियाई डीकेशी पसुमरा टाइम किची निम न्यूक्लियाई डीकेशी दका टाइम तब मुंगा हाफ लाइफ हुई याद से मिलीशु अगर टाइम पकम किची निम न्यूक्लियाई अनडिकेट पातिशी नो पसुमरा टाइम किची निम न्यूक्लियाई अनडिकेट पातिशी दक तमुंगा हाफ लाइफ हुई नजबूली कम जी आसान तारीफ छे it is the time for half of nuclei it is the time for half of nuclei to decay the half nuclei the decay the para chekam time we yani pasumra time ke che half nuclei decay shi daqa टाइम तब हम गसवई हाफ लाइफ पोत वही इट इज़ द टाइम द अगर टाइम दे फॉर हाफ द निम द हाफ यानी मतलब द निम ऑफ न्यूक्लियाई द पारा टू डीके दा बी डीकेशी नो अगर टाइम पकम कि निम न्यूक्लियाई डीकेशी दा टाइम तम हाफ लाइफ हुई द हाफ लाइफ त पारा मुंगा सिंबल यूज को टी 1/2 दा चिकम ने दो हाफ लाइफ त पारा सिंबल दे यानी 1/2 मतलब हाफ और द टी मतलब हाफ यानी मतलब लाइफ नो द लाइफ हम चिकम ने टाइम दे न जको त हाफ लाइफ वेलिश मुंगा पर टाइम माने दी नोट को जो द हाफ लाइफ त पारा सिंबल यूज की टी 1/2 वस गो रही जी दासिरा मुंगा वी चिक फरस क्या लेट सपोज पर टी इज इक्वल टू 0 बांधे दासिरे जी गो रहे पर टी इज इक्वल टू 0 बांधे
دا فرض کړه زمونږه سره داسې څه نیوکلیای پراته دي، دا نیوکلیای دي، فرض کړه دا ډاټ ډاټ چې کوم ښکاري دا نیوکلیای دي. نو په ټي از ایکول ټو 0 باندې دلته کې زموږ سره چې کوم ریمیننګ نیوکلیای دي، ریمیننګ نیوکلیای ما په ان باندې ډینوټ کو. نو ریمیننګ نیوکلیای د اوریجنل نیوکلیای برابر دی. اوریجنل نیوکلیای ما په ان نټ باندې ډینوټ کو او چې کوم ان دی نو دا ریمیننګ نیوکلیای دي. نو په ټي از ایکول ټو 0 باندې ریمیننګ نیوکلیای د اوریجنل برابر دی. اوس چې کله یو هاف لایف تیر شو، چې کله یو هاف لایف تیر شو، یعنی مطلب دا دی چې یو نیم ژوند چې کله د یو نیوکلیس تیر شي، نو چې کوم دا ریمیننګ نیوکلیای دی نو دا به د اوریجنل ډیوایډډ بای 2 برابر شي. یعنی مطلب دا دی، فرض کیا لیټ سپوز د یو انسان خبره به وکړو. لیټ سپوز یو انسان دی، لکه فرض کیا دا کس دی، د دو ایوریج عمر دی 60 ایئرز، فرض کیا د دو 60 ایئرز ایج ایوریج عمر دی. مونږ د هاف لایف معلومو، نو چې کله د یو هاف لایف تیر شو مطلب دا چې د نیم ژوند تیر شو، یعنی 30 ایئرز تیر شو، جو 30 باقی پاتې شو. درې دا مطلب دی په 2 باندې ډیوایډ کول دي. نو اوریجنل به په 2 باندې څه وشي، دلته ډیوایډ بشي. وزویم چې که فرض کیا زه دا ایکویشن لیکم، دا زه داسې لیکلی شم چې 1 over 2 into 1 over 2 کی پاور 1 into n نټ داسې لیکلی شم، انسر دی لیکلی شم. وزویم چې که فرض کیا 2 هاف لایوز تیر شي، 2 هاف لایوز یعنی 2t1 over 2 چې کله 2 هاف لایوز تیر شو، ګورئ جی ما ویلو که فرض کیا یو انسان د ایوریج عمر دی 60، چې کله تاسو د یو هاف لایف معلوم کړئ مطلب نیم ژوند تیر شو، 30 تیر شو، 30 پاتې دي. همدا 30 برابر او فردر به په 2 باندې سو کې ډیوایډ کړي نو 15 راشي. یعنی افټر 2 هاف لایوز د چې کوم دین عمر پاتې شو 15 او 13 عمر کو 45، 30 جمع 15، 30 جمع 15، نو 30 جمع 15 از ایکول ټو 45. 45 سال عمر تیر کو 15 پاتې شو. درې دا مطلب دی. نو ګورئ جی چې کله 2 هاف لایوز تیر شو نو موږ به دا ان نټ ډیوایډډ بای 2 فردر چې کوم نو په یو 2 باندې سو کو ډیوایډ کو. نو ریمیننګ نیوکلیای دا به چې کوم نو 1 over 2 into 1 over 2 ان نټ پر راشي. داسې لیکلی شم، داسې آنسر دی او لیکلی شم 1 over 2 کی پاور 1 1 over 2 کی پاور 2 به راشي. داسې داسې لیکلی شم، ګورئ 1 over 2 کی پاور 2 into n نټ لیکلی شم، داسې آنسر دی او لیکلی شم. اوس که فرض کیا 3 هاف لایوز تیر شي، 3 هاف لایوز جو فردر دا شانته کې په 2 باندې ډیوایډ کوي. ریمیننګ نیوکلیای 1 over 2 into 1 over 2 into 1 over 2 into n نټ پر راشي. داسې نو مطلب دا دی چې دا وزو داسې لیکلی شم چې n is equal to 1 over 2 کی پاور 1 1 over 2 کی پاور 1 د دې نه 1 over 2 کی پاور 3 جوړ شي into n نټ پر راشي. داسې جو زه اوس لیکم جنرالایز کوم داسې زه اوس لیکم دلته چې فار n هاف لایوز یعنی فار nth هاف لایوز. د nth هاف لایوز د پاره به دا فارموله بیا څنګه لیکم؟ نو د nth هاف لایوز د پاره اسانه فارموله ده، خو به دا n د کیپیټل د بره چې کوم مطلب پاور دی دا موږ په څه باندې ریپرزینټ کو، په n باندې به ریپرزینټ کو. ګورئ جی څنګه داسې به راشي n is equal to 1 over 2 کی پاور n into n نټ پر راشي. نو دا افټر nth هاف لایوز چې کوم دی نو د ریمیننګ نیوکلیای فارموله شوه. نو دا چې کوم دی نو زمونږه د هاف لایف یو فارموله رااله، په دې کې دا سمال n چې کوم دی دا به ریپرزینټ کوي ډیلټا ټي ډیوایډډ بای ټي 1 over 2. یعنی دا بر ډیلټا ټي چې کوم دی ته موږ لیپس ټایم ویلی شي چې کوم ټایم تیر شي، او دا ټي 1 over 2 چې دی دا ریپرزینټ کوي هاف لایف. جو دا اسمال n چې دی دا به برابري د دې جو n is equal to 1 over 2 کی پاور n into n نټ دا د هاف لایف چې کوم دی یو اهم فارموله رااله. اوس زمونږ په بوک کې چې کوم دی د هاف لایف یو بل فارموله ورکړې ده چې زه دا غیر ډیرایویشن طرف ته ځم. دا سوګرې چې داسې ده مونږ ریډیو اکټیو ډي کې لا ویلې وه، ریډیو اکټیو ډي کې لا داسې وه. ګورئ جی مونږ ویلو چې لاګ یعنی نیچرل لاګ n divided by n نټ is equal to lambda ټي. مونږ داسې ویلو یو لا مونږ په ریډیو اکټیو ډي کې لا کې داسې ویلو چې نیچرل لاګ n divided by n نټ is equal to lambda ټي براشي. چې کله مونږ د انټي لاګ واخلو، ګورئ تاسو لږ جی چې کله موږ د انټي لاګ واخلو نو انټي لاګ سره څه چل وشي، نیچرل لاګ ای موږ والو نیچرل لاګ ای انټو n ډیوایډډ بای n نټ از ایکوال ټو د چې موږ انټي لاګ والو جو ای کی پاور لیمډا ټي براشي. د سره جی دغه شانته کې دلته سره نیگیټیو ساين شته دی. نو دا چې کوم دی نو ای کی پاور ماینس لیمډا ټي براشي. نو نیچرل لاګ ای دا خو د 1 برابر دی، نو n ډیوایډډ بای n نټو از ایکوال ټو ای کی پاور ماینس لیمډا ټي براشي. n نټ چې کله تاسو دلته ملټیپلای کړئ دلته ملټیپلای کړئ دا دواړه ختم شو، نو n از ایکوال ټو n نټ
इंटू ई की पावर माइनस लेमडा टी बराशी नू दा इक्वेशन तासु गर दा मुंगा रेडियो एक्टिव डी के ला के वेल्यू नू दा इक्वेशन जद से लिखलेशम वस गोरे जी जबे म चिक फरस क्या यो हाफ लाइफ तीरशी हाफ लाइफ चिकल तीरशी यो हाफ लाइफ नु आफ्टर वन हाफ लाइफ यानी 1T1/2 चिकल तीरशी नु द दे मतलब दारे चिकम रिमेनिंग न्यूक्लियाई दी नु द ओरिजिनल डिवाइडेड बाय 2 बराबर दे आंसर दे बिल्कुल बराबर दे जगह चिकल यो हाफ लाइफ तीरशी नु रिमेनिंग न्यूक्लियाई बराबर शी द ओरिजिनल डिवाइडेड बाय 2 मख के माता उस एक्सप्लेन कुलासिस द इनट डिवाइडेड बाय 2 दा वीडियो रावाले और पदीज के पोट के खो पर शर्त दी तासो बलते के टी पजीवानी वसा पोट कोई T1/2 जगह चिदल तक यो हाफ लाइफ तीर शो न गोरे इजदा से लिखलेशम दा बराश नेचुरल लॉग n बराबर शुद्ध इनट डिवाइडेड बाय 2 पर डिवीजन के दा इनट पखपल ज़ेद है और इज इक्वल टू दा बराश माइनस लेमडा इंटू T1/2 जगह ये चिकल हाफ लाइफ मिदलते मूरी को हाफ लाइफ दारे गोरे जी दलते मूरी को हाफ लाइफ जो दलते के इनट हो दलते के चिकम रिमेनिंग न्यूक्लियाई दे पदीस के दा इन गोरे जी दा इन गोरे दारे दा इन न दा इन बराबर शुद्ध इनट हो डिवाइडेड बाय 2 दारे गोरे जी इनट डिवाइडेड बाय 2 चिकलमा हाफ लाइफ फुट को नो n बराबर शुद्ध इनट डिवाइडेड बाय 2 हाँ देखो रे द इनट ते इनट सरा मलशो द बराशी नेचुरल लॉग इंटू 1 डिवाइडेड बाय 2 इज इक्वल टू माइनस लेमडा इंटू T1 डिवाइडेड बाय 2 जैसे बराशी हाँ द 2 बराबर जो जी द बराशी नेचुरल लॉग 2 की पावर -1 इज इक्वल टू माइनस लेमडा इंटू T1/2 जैसे बराशी आंसर दे और आबशी लॉग चिकम ने द पावर चरतरावली मखिता जो -1 इंटू नेचुरल लॉग 2 इज इक्वल टू माइनस लेमडा इंटू T1 डिवाइडेड बाय 2 बराशी द माइनस त माइनस रमड़शो द बराशी नेचुरल लॉग 2 इज इक्वल टू लेमडा इंटू T1 डिवाइडेड बाय 2 बराशी मुंगा हाफ लाइफ मालूम बोर्ड साइड पर लेमडा बानी सो कुजी डिवाइड बकू द लेमडा दे लेमडा सर मलशो द बराशी T1/2 इज इक्वल टू T1/2 इज इक्वल टू नेचुरल लॉग 2 डिवाइडेड बाय लेमडा नेचुरल लॉग 2 चिकल तासो पर कैलकुलेटर बानी मालूम कैदा बराबरी 0.693 डिवाइडेड बाय लेमडा जुम पर बुक के द हाफ लाइफ यो फार्मूला दावर करेदा T1/2 इज इक्वल टू 0.693 डिवाइडेड बाय लेमडा जुदा जुमंगा हाफ लाइफ टॉपिक नो मतलब पदी ज़माने वीडियो लग उगदशवा द पार माजरत और मा चिकम दिनों पदे वीडियो के तासुर पार एक्टिविटी और यूनिट ऑफ एक्टिविटी और DK कांस्टेंट सतवीलिशी और हाफ लाइफ द टोल टॉपिक नो मास्तासुर पार कवर कर जो कभी वीडियो में खुशवा लाइक कहीं शेयर कहीं चैनल सब्सक्राइब करें सरा थैंक यू।